کتون کو دټم کې مو سره موجود دی سېنېټر هدایت الله صاحب ډېر مننه دې کوي سيري سينيئر سیاستمدار دی او هميشه د خپل سیمې د ترقۍ سوکالي خوشحالي لپاره وایي چې تللی دې مشکور چې مو ته ټایم راغلی السلام علیکم ډېر مهرباني ستاسو د ټایم او زمونږ आवाज عوامو ته رسولو لپاره ستاسو ډېر مهرباني یو خو به جی مون ته د حلقه بندي ولا خبر وکړي تاسو په شریکه باندې راوړل کوم سیاستدانان و هغوی تاسو په خپل حصہ چولی و دوی مداجی چې وډ باندې بلګه خبره کو چې دا وډ ځنې خلک د کاغذ ټوکړه غني بل دا چې د زنانو تعلیم د شانته یاد وډ چې کوم د څونه مهم دي ډیر مهرباني جی دا ستاسو ډیر اهم کوشش دی په کار چې عوام ته مخ ته کړی شي او د عوامو ذهن سازي وکړي شي چې زمونږ کم د صوبایي اسمبلی د حلقو صبح پورې تعلق دی نو هغه کې دا ټولې پارټیانې بشمول زمونږ نجیب الله خان مونږ کېناستو مونږ لول خو مونږ پخپله باندې چې کوم پروپوزل جوړ کړو نو هغه باندې مونږ دوه درې ورځې زما پریکټیکلي پخپله باندې وکړي شپې لیټ پورې بناستو ځکه د دې ډېر ګران کار دی حساب کتاب کول او یو کلي حساب کول ډېر ګران کم ځای کوم نو هغه چې کوم د دې ځاینه لګېدی شو نو خو ډېر فرق پکې اوس زمونږ زوربندر چې دی که نه دا د سل ارزو د حلقې سره نو داسې د هغې دا زمونږ سره بیا دا دا بانډې چې کومې دي دا د برنګ سو نو هغه بهرحال لنډه به دې له راولو چې زه د ټولو پارټیانو مشکور یم پیپلز پارټي جی یو آی هم پکې وه این پی ګلاب افضل صاحب پخپله باندې پکې وو او زیات تر ګلاب افضل صاحب شکریا دا د حکومت چارو کې مین کردار ټول یو ځای راټولول هغې پکې مین کردار وو عمران مایب صاحب پکې او زه خو نجیب صاحب د هغه کې وم کنټیکټ کې وم نو هغه زمونږ طرف نه نجیب دا کا نو بهرحال الله شکر دی چې څنګه ټول هغه یو پروپوزل ته دغه شو ځکه چې بل څه طریقه کې دا څه خو تقسیم او زمونږ آبادي هم ډېره زیاته ده نو هغه راوستل دي دویم د قومي اسمبلۍ حلقې دغه چې راوړو نو دا زه به چا باندې نه الزام لګوم نه څه سیاست کوم نه زه په خپله باندې الیکشن ته ودرېږم خو خبره داسې ده چې هغه شی دا زما قانوني او اخلاقي دا زما فرض دی چې زه یو شی باندې زه پوهېږم چې دا زمونږ دپاره ښه نه دی هغې باندې زه تنقید کول او پازیټیو تنقید کول چې په دې پازیټیو تنقید زه حق لرم ما په چا پسې خرابه خبره کړي بیا هم معذرت غواړم بیا هم غواړم خو زما خیال دی زما خاندان به چاته داسې خبرې نه کړي دغه کوم چې مونږ د پروپوزل تللی وو چې هغه د مومندو حصه به شو دا نه چې مومند به زمونږ حصه شي هغه داسې چې زمونږ درې درې نیم لکه آبادي هلته تلله د هغې پاین لکه شي نو هغه هم پوره کولو بل دویم پکې لکه دا کلی وه پکې لکه دا غوښتي شوي پکې یا دا پریرز وو پکې چې دا د دې دپاره ښه دی چې یو خو به انتظامیه ته اسانه شي او بل به کینډیډیټس ته اسانه شي نو زما خپل خیال دا دی چې کینډیډیټس کې خو صرف مونږ ته لږ ډېره فایده وه لږه ډېره فایده وه او نور کینډیډیټس خو زما خیال ته راځي چې هغې نو هغې حد پورې هم دغه نشته نو دا غوی موږ مخالفت کړی هم دی او الله په فضل سره هغه شی ختم شو او بل دا دی کې قومونه تقسیمولو په تاسو کتلی مخکې د باجوړ یو حلقه وه بیا چې دوه شوې موږ د بل طرف ته شو دا عثمان خیل او دا خلکو سره زمونږ انټریکشن ډېر کم شو لکه دا قدرتي او دغه دی دی کې د چا دغه دومره نه دا بیا قدرتي ستا یو دغه بل طرف ته واوړي توجه دې بل طرف ته واوړي نو هغه چې د بل الیکشن کې بیا واپس داسې شو نو هغه موږ ولیدل چې هغه موږ تقسیم شو ډېر تقسیم را پکې شو ما دا نه غوښتل چې موږ باجوړ قومونه یو سیټ دی ای یا نه صحیح شو کنه زه وایم چې درې دي خو چې اوس موږ قوم په تقسیم زموږ خاندانونه په تقسیم نو قومي تقسیم د پاره مونږ چرته دغه نیوز مونږ خلکو ته مشکلات جوړیږي انتظامی مشکلات به جوړیږي بل دویم خبره ده چې هغې پاین لکه سي زره باندې صد ریډي لکه زیات تر چانس راغی دی چې هغې به همیشه ګټي هغې هم زموږ وروڼه ني هغې هم دغه نه کوو دا د هغې دپاره هم فایده ده زموږ دپاره هم د یو کال به ونه شي بل پرې ده بیا خدای پاک دوه سیټونه کړي
دوټ اهمیت خو په کار دی چې ټولو خلکو ته اوسه پورې معلومه مي او معلوم شوی مي. خو زما عوام ته دا یو درخواست دی چې کومه پارټي خو هغه زما خلاف مي چې کومه پارټي په منشور کې واضحه او پریکټیکل قابل عمل په منشور کې دا شی ښکاري چې ایم ایف د قرضونو وسان څنګه خلاصو اس په اورځ دي نشي خلاصو ولې خو یو سټپ بکی دي یو پړوی بکی دي وته دا ایم ایف د قرضونو وسان څنګه خلاصو په دې ملک کې به دا انفلیشن څنګه کمو دا ډالر به څنګه راولو لاندې غریب ته به ریلیف څنګه ورکو دا یو پوینټ ایجنډا په کار اچاره پارټي خپل مخې ته کیږي غټه ساته دا د خپل باجوړ لوکل ساته دا نظم مونږ شه دی نو نو کې د دې پارټي ورکرانو په کې د مونږ راشي او الته په غټه ساته چې دی کلم منشور جوړي زما خیال نه دی چې دا زده د دې نه خو دی فاکی دی په کار نه نه چې ختم کی قرضه ده ګوره تاسو باندې وکړ کې قرضه وخت کنه ټول کینی خلک چې قرضه نه مڅنګ هزار خلاص پټه ولا خرڅو بل څه کو بل څه چل کو چاته سوال کو جرګه کو سکو درشی لاری دا نه ده چې دي چې مونږ دلته دا ګوره چې څنګه د کور خبرې د څه د بل خبر نو دې ته چې کینو نو یو بل تکنزل کو یو بل وشن ناری او دا حل نه ده زمنګ دې وخت کې مونږ انتهایی خطرناک پوزیشن باندې زمنګ وس نه کیږي چې مونږ دا شی نه برداشت زه تا ته دا وایم چې ما ته مسله ده نو غریب پته نشته څنګه وفات کیږي څنګه ودار څه شی برداشت کوي کنه نو منشور کې دا راوستل د دې نه علاوه زموږ چې یو پارټي هم پکې شکی نه وي دویم تاسو د فیمیل د ووټ خبره وکړه نو زه د دې په حق کې ما چې فیمیل په کار چې یو پرسنټیج ودی چې د دې پورې فیمیل ووټ ورنه ورځي چې چې کینسل ای بالکل او داغه د لپاره حکومت لم په کار دی چې الیکشن کمیشن په تر باندې یا د لوکل ایڈمنسٹریشن په تر باندې زه په زه د دې الیکشن نو مخ کې کمپینز وچلی یو الته ویل ووټز ولګی یو اویرنس پروګرامونه وشي نو زما خو خپل دغه دی ووټ ډیر قیمتي شی دی د سینه دی دلته موږ ورې چې دلته چا له ووټ ورکو منشور ته وګوري دا ملک به ال ټیکيږي چې کله شخصیت له ووټ نه ورکېدو او منشور له ووټ ورکېدو چې کله د پارټي شاته کم پروګرام دی هغه پروګرام له ووټ ورکېدو او هغه پارټي ور نور ملکونو کې پارٹی بیا ولګي چې ما د لس پوینټ اف منشور خو دلو تا ته مې ټوک د دوره نه فاتی شو دا به خلک ور دنیا کې ټول دغه لور کې چې نور کې چې دا څوک ولاړ د فلانکې ولاړ نه نه چې کله دا نو نه ختم شي زمانو ول نه ختم شوی کنه زمانو دا ملک ترقی نشي کولای دا انسازي غواړي او ډیره غټه انسازي غواړي دا ملک چې زه تاسو له یو لنډ مثال درکوم چې په ایجوکیشن کې قانون دی که نه چې هغه بدلاندې ډسټرکټس کې دی زمونږ فاټا کې نه نو هغه چې کله د 40 نه ماشومان په کلاس کې واوړي نو اټومیټیکلی یو ټیچر پوسټ هم کریئټ شي او یو کلاس هم وسي بلې زمونږ درې نیم سوه ته رسیدلي دلته قانون نشته ګوره چې قانون جوړ شي چې دلته آبادي دومره شوه نو هلته په خپله په کار ټیوبویل ولګېږي چې چا د ایم این ایم ته مینه ګان ته ګونه نشته هغه ټوله ورځ هلته سوال کوي ټوله ورځ چاته یو ترانسفارمر راکه چاته یو تار راکه چاته یو داسې یو لس ګزه دا سړک لاله پوخ کړه چې زه چاته سوال وکړم نو هغه سړي ته بیا سوال زه د عوام لپاره څه خبره وکړم هغه ته زه روزانه سوال کوم کلاس فور لاله وکړه دا هر څه میرټ ته جوړول په کار دي او انسازي نه شوي کړه مثلا او موږ د دې لپاره صرف هلته ځو چې زه به نالۍ پخوم او زه به بمبې لګوم دا دې سیستم نه دا ملک چې وتلې نه کړه چې دا غره پر خپل یو قانوني او به بهتر شه دي چې دا لوکل ګورنمنت کم الیکشن شوی دي د درې ترو باندې به کیږي ځکه چې د کلی کلی علاقې علاقې خلک دي چې ډیولپمنت کار د دې لیول ته ښکته لاړ شي دا بر لیول به خپل قانون سازي ته پاتې شي او هغه خلک الیکټ کول په کار دي چې کوم قانون سازي اهلي قانون سازي کولای شي هغه ته د اسمبلی د ټولز پته وي چې کوم کوم ټولز استعمالیږي ایکسپرټي ولا بګا چې خالي نمونه هم څوک چاره ته ویل کنه چې دا ټولز دي مهمنو خو چا باندې دا غنه لګو مل دا خو په کار دی چې د څه کسانی چاغي هغه ارسه کولی شي ثانکیو سر ډیر مهرباني ډیر مهرباني کتون کو سنټ رہے دي الله سے وو ډیره قیمتي ګټوره خبره کلاس ټایپ انټرویو یقین درم دم خو خوشي د الله پامه